درتا ویخیم هر شپا تر دو بجو دا زړه ستړی انتظار به وي تر سو دلته خپل هم په کار نه راځي سړیا چې ګیله چرته ونه کړې د پردو ما ویل کار راته ونه ګورې ما ویل سترګې تورې نه کړې پرنجو او چې خفه نه شي د زړونو مینه نشته محبت دلته خرڅېږي په پیسو. Just get your own.